بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانا او رحم کون کې دے. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اوایا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زو پناہ غواړم د انسانانو د رب د انسانانو د بادشاہ د انسانانو د حقیقی معبود داغ وسوسه اچونکو د شرنا چې بار بار واپس راځي چې د خلکو په زړونو کې وسوسه اچوي خواکو هغه د پیریانو نوي او که د انسانانو نه.